الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زه خود اپنو ناول زمان دے جمعی کونسل چه شل بنام پنم بنی دے دی ارنو دی شو غیادا کم چه دی یو یو کورنا دی صدور کسان راغی دی زمان سارا دی سار نوالال دی کار خو پخفل دی لی کار امرس رو کو و دی کار تا و دی جی کم دا خپل ٹیم زائی کول دا دی رو خبر دا زر اپنو غیادا کم اور دینا فس چی کم دینا زر سنمن در فار پاکستانو زمان دا روغانی قوم اتحاد چې کومه کارګونان دي او چا په دې کې څومره منډه تړله والله چا په کې څومره فیسې اهلې زربلې کړي نو زه هغې د زړه د کومې نه هرکلی وایم او دغه شان چې زمونږ نورو فلاحي دغه شان کارونه راشي زه دغې تنظیم ته حوصله افزایي ورکوم چې دغه شان فلاحي کارونه یې په دې کې دي فیش پیش وي او چې څومره نه په دې کې چې ثواب هم ډېر زیات دی او بل عوام په دې کې دعا هم ورته کوي انشاءالله او اوس چې کوم دی په دې لارې چې څومره عوام ځي نو هغې تپوس کوي چې دا کار څوک کوي نو ما د هغې سره دا ډسکس کړه چې دا زمونږ د روغانی قوم اتحاد کوم سمندر فار پاکستاني چې کوم دي هلته چې کوم موجود دي نو هغوی دا اهلي زلې کړي دي ما ته ټلیفون کړی څنګه چې ناظم صاحب وینا وکړې ده چې هغې هلته خپله اهلي زلې مونږ ته ټلیفون وکړي چې تاسو په دې باندې کار وکړئ په دې چې څومره اخراجات راځي نو هغې انشاءالله مونږ د هغې بھرپور چې کوم تاسو ته هغې تعاون در سره کوو نو زه د هغوی شکریه ادا کوم بل زه د دې خپل علاقې د شلفلم جبګۍ خراړۍ مانو شلکنۍ او مناس ته افشیل کوم کچې زمونږ د ایشیا بینک یا د بل د داسې دغه نه ار سی سی فلم منظور شي نو په هغې کې مې شپږاته کاله لګي نو د دې ټپ ټپ زمونږ پل دی د دې چې مونږ خدمت او دغه شان ټکټو کار پکې کوو نو انشاءالله دغه څلور پنځه شپږ کاله ډېر عمر دی نو مونږ به په تګ راتګ کې به مونږ ته انشاءالله څه مشکلات نه وي نو زمونږ د ټول تاون په دې کې انشاءالله دغه دا شامل وي او شامل به ساتو پاخه داوانه مونږ د شل فلم او د شل کنی مانو خراړی د طرفه او د دې عوامو له طرفه د دې لب خان بای ډېره انتهایي شکریا ادا کوو دا دویم دریم ورځ وایي زمونږ دا پل خراب شوی و سوری شوی و لوېدلی و دوی به د خپل ورور سره رابطه کړي هغه بار دی مسافر دی هغوی به علم خان ته د دې پل نه جوړولو خبره کړي چې پل جوړ کړه علم خان دې نن دا میټیریل راوړی او کلیواله وسه هم ولاړو ټولو کلیوالو وسه تعاون وکړو خو د خصوصي شکریا ادا کوم د بھرپور تعاون وکړو دا لرګي راوړ او نن زمونږ فل تیار شو د ګاړو د همدره په قابل شو خو مونږ صرف دا یو خبره کوو چې مونږ افسوس په دې خبره کوو چې دا فل زمونږ د څه شي نه خرابیږي نو هغه باري ګاډي دي که هغه ډاینی دي او که هغه ډاټسنی دي یا ټیکټر دی چې څوک یې خرابوي او کومه مدیان دي نو افسوس دا دی چې هغوی غواړي چې زمونږ دا ډاینې یا زمونږ دا لوډ ګاډي په دې پل باندې لاړ شي خو افسوس دا دی چې پل خراب شوی او درېیمه ورځ به چا چې به مطالبې کولې د حکومت نه بیا کولې د پولیسو نه بیا کولې چې په دې دي زمونږ ګاډي ځي ډاینې دي ځي هغوی درې ورځې مسلسل وشو چې دا قوم په یو غټ اذیت کې لوېدلی و هغوی تپوس ونه کړو بلکې یو بېخ هم رانول چې په دې پل یې ووهو او دا پل یې د همدرب برابر کړی وی خو چونکې مونږ مجبوره شو او په خپل هم په خپل مدد آب باندې بیا دا پل جوړ کړو د حکومت د طرف هم پکې زمونږ سره هېڅ قسمه تعاون ونه شو حالانکه په دې وخت کې منتخب حکومت هم نشته نگران حکومت دی خو ټنډرې شو دي او ټیکهدارانو ټنډرې اخیستې دي په تېر شوي حکومت کې نننۍ ورځې پورې دي څه کار په هغه فنډ یا په هغه رکو کې په دې پلونو کې یا په روډونو کې ونه شو ټوله علاقه هم دغسې ورانه پرته ده قوم لګیا دی په خپله کار کوي خو مونږ صرف او صرف اوس زمونږ دلته زمونږ ساولدار صاحب زمونږ د دې چوکۍ موجود دی د سچو صاحب په نوټس کې هم راولو د انتظامیې هم راولو چې آینده لپاره مونږ د خپل پولیسو نه د انتظامیې نه دا مطالبه کوو چې په دې پل باندې د سوارلو د ګاډي نه بغیر بل هېڅ قسمه د ګاډي اجازه ور نه کړی شي انشاءالله تعالی چې دا پل به زمونږ دپاره چېرته یو شپږته کاله پنځه کاله درې کاله مزید نور واړی او زمونږ هغه مطلب دا چې ضرورت هغه بې سر کېږي او غم خادي به کېږي زه په آخر کې بیا د علم خان او مزیب د اولدار صاحب دا کیم دلې د دې هلکانو ټولو شکریا ادا کوم چې سهار نه ولاړو د اوسه پورې خدمت وکړو او دا لارې زمونږ بیرته برابر کړه جزاک